Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, موږ database system using MySQL start کړی و. په تیر لیکچر کې موږ SQL properly start کړلو. Normally SQL موږ سره SQL دا یو structure query language دی. SQL موږ څه ویل په تیر هغه کې چې دا موږ سره combination of 5 languages نه SQL جوړ شوی دی. چې مخکې موږ سره پیله چې کوم DDL دویم چې کوم دی دا موږ سره DML دی، بیا موږ سره TCL دی، بیا موږ سره DCL دی، بیا موږ سره DQN دی. اوس دا DDL مطلب دی ډیټا ډیفینیشن لینګویج. په دغه کې 15 کمانډز وو. دا 15 کمانډ موږ پرون ښه په ډیټیل سره پرون لیکچر کې وکړل. مخکې موږ کریټ کمانډ وکتلو، مخکې موږ ډراپ کمانډ وکتلو، په مخکې موږ ټرنکیټ کمانډ وکتلو، مخکې موږ د الټر مختلف قسم ویریشن وکتل، ورینیم کمانډ پکې موږ وکتو. نن موږ سره چې کوم په سیکنډ نمبر باندې دی، سیکنډ نمبر باندې موږ سره چې موږ سره DML دی. نو DML کې نارملی DML مطلب د ډیټا مینیپولیشن لینګویج، ډیټا مینیپولیشن لینګویج. په دغه ډیټا مینیپولیشن لینګویج کې موږ سره 3 کمانډ دي ټوټل. په دغه کې 3 کمانډ دي. اولنی کمانډ پکې چې کومې موږ سره دی دا پکې انسرټ دی، دویم پکې موږ سره ډیلیټ دی، او دریم پکې موږ سره اپډیټ دی. د دغو دریو کمانډو نه موږ سره چې جوړ شوی DML جوړ شوی دی. مطلب دا چې د ډیټا مینیپولیشن کمانډ په تھرو باندې موږ په ډیټابیس په ټیبلز کې موږ چې کړی شو، موږ ډیټا انزرشن کړی شو، موږ ډیټا ډیلیشن کړی شو، موږ ډیټا اپډیشن کړی شو. دا درې قسمه چې کوم موږ سره مطلب ټیبلز دي، په ټیبلز کې موږ یا انزرشن یا ډیلیشن یا ابزرشن یا موږ سره چې کوم مطلب انزرشن ډیلیشن یا اپډیشن. اوس موږ سره د اولنی چې کوم کمانډ دی، فار ایگزامپل دا فرست کمانډ ته موږ راواوستو، دا انزرشن. د دغه موږ هغه اولنی چې کو هغه جنرل سینټیکس ګورو، بیا موږ سره یو نارملي چې کله موږ ډیټا انټر کوو هغه اپروچ ګورو. نو ګوره جنرل سینټیکس موږ سره چې اول کیورډ انزرټ وي، انزرټ نه بعد انټو دام کیورډ دی، بیا موږ سره د یوه ټیبل نامه وي او هغه نه بعد د جنرل سینټیکس دی، بیا موږ سره ویلیوز وي، دام کیورډ دی، بیا موږ سره وړوکی بریکټ وي، په هغه کې ملټیپل ویلیو وي، دا سپریټ وي په جشي باندې په کاما باندې، دا سټیټمنټ بیا ټرمینیټ وي په سیمیکولن باندې. دا خو موږ سره جنرل سینټیکس شو. دا ځنه واخله تر دغه پورې. که موږ یو سمپل اگزامپل وګورو چې موږ یو ریکارډ وغواړو چې موږ یې انټر کړو یو سپیسیفیک ټیبل ته چې هغه نامه سټوډنټ ده، نو موږ به ولیکو چې انزرټ انټو سټوډنټ، او بیا به ولیکو چې ویلیوز نه بعد به موږ چې کومې ویلیو پکې غواړو نو دا به موږ سره څه شي. اوس دلته که تاسو خیال وکړو د دغه چې کوم د فیلډ نیم دی، د فیلډ نیم پکې ما څه کړل، د فیلډ نیم پکې ما ونه لیکل. موږ فیلډ نیم کله نشو لیکلی، کله چې موږ سره څومره نمبر اف فیلډ وي په همغه فیلډ کې موږ په ټولو کې ډیټا په خپله باندې انټر کوو. فار ایگزامپل که زه دلته اوس دغه ټیبل ډرا کړم نو دا به موږ سره په داسې شکل کې یو ټیبل دی. په دغه ټیبل کې موږ سره اولنی شی فار ایگزامپل آی ډي نه بعد موږ سره دلته نیم دی، نیم نه بعد دلته موږ سره څه دی فار ایگزامپل مارکس دی. نو کله هم چې زه دلته انزرټ سټیټمنټ لیکم نو په دغه انزرټ سټیټمنټ کې چې په دریو وړو کالمو کې زه ډیټا انټر کوم په هر ریکارډ دپاره، نو بیا ما ته دا وځکې دا چې کوم د فیلډ نیم دی، د فیلډ نیم ما سره په دغه کیس کې شي د فیلډ نیم دا ما سره آپشنل شي، دا که ولیکې او که ونه لیکې نو موږ سره یو جنرل سینټیکس و. دغه اګزامپل یې موږ سره دا دی. زه به نیکسټ له لاړ شم. اوس فار ایگزامپل دلته موږ سره یو دویم ویریشن شی دی، یو دویم ویریشن یې موږ سره دا دی چې زه په خپل چې کومې موږ سره ټیبل دی، زه فار ایگزامپل دلته څه وکړم په دوزه کې زه ولیکم دی موږ سره سیکنډ نمبر ویریشن دی. سیکنډ نمبر ویریشن یې ما سره لیټس چې یو ټیبل دی، زه په ټیبل کې انزرشن کم او د سیکنډ نمبر د انزرټ سټیټمنټ ویریشن زه تاسو ته ایکسپلین کوم. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې انزرټ نه بعد ما ولیکلو انټو نه بعد فار ایگزامپل ما ولیکلو چې سټوډنټ نه بعد دلته ما ولیکلو چې آی ډي نه بعد ما ولیکلو چې نیم نه بعد فار ایگزامپل دلته ما څه وکړو، دلته ما ولیکلو چې مارکس، دغه نه بعد ما څه وکړو، ما ولیکلو چې ویلیوز، و دلته ما ولیکلو 101 و دلته ما څه کړو، دلته ما نامه ولیکله،
و دغه نه بعد به دلته څه شی کړو دا مارکس مې ولیکل. نو دا یې موږ سره یو بل ویریشن دی چې په دغه ویریشن کې د سټوډنټ چې کوم انټیټي دی د دغه ټیبل نامه ده دغه نه بعد ما څه شی وکړلو ما د کالم چې کوم نیم دی د کالم نیم هم ولیکل. نو دا قسمه دلته تاسو ته ښکاري ګوره موږ څه وکړو انسرټ انټو دا ټیبل به یو جنرالایز نامه وي دی موږ سره جنرال سینټیکس دی. دغه نه بعد د کالم نامه د فرست کالم د سیکنډ د تھرډ اینډ سو آن بیا به پسې ویلیوز ولیکي دا هم کی ورډ دی د ویلیوز نه بعد چې کومې ویلیوز د کوم نیچر ډیټا ته په دغه کالم کې اچوي هغه به ویلیوز به ولیکي. فار ایگزامپل فرست نمبر کالم کې موږ سره نومیریک ډیټا دلته به نومیریک ډیټا ولیکي په سیکنډ نمبر کې الفابیټیک ډیټا الفابیټیک به ولیکي په دریم کې موږ سره فار ایگزامپل فلوټینګ ډیټا دا فلوټینګ ډیټا به ولیکي. نو دا موږ څه وکړو د دغه چې کوم سیکنډ ویریشن دی په سیکنډ ویریشن د ایگزامپل د انسرټ انټو سټوډنټ رول نمبر نیم او ډپارټمنټ دلته موږ ویلیوز ولیکلې 102 احمد او د موږ سره چې شو هغه ډپارټمنټ نیم شولو. نو داسې قسمه دا موږ سره یو سیکنډ ویریشن شولو د څه شي د انسرټ سټیټمنټ ولا. نیکسټ ویریشن لمونږ څو نیکسټ ویریشن موږ سره چې کوم وغواړو چې موږ ملټیپل ریکارډ دا په یو ټایم کې انسرټ کړو. نو د ملټیپل ریکارډ لپاره فار ایگزامپل دلته ګورئ ما سره چې دا ما سره یو ټیبل دی په دغه ټیبل کې زه غواړم چې زه په یو انسرټ باندې پکې ملټیپل ریکارډ انټر کړم. دغه ټیبل کې زه غواړم چې زه څه وکړم زه ملټیپل فار ایگزامپل دلته ما سره آی ډي ده دلته ما سره نیم دی او دلته ما سره څه دلته ما سره مارکس دي. اوس که زه وغواړم چې دا څومره فیلډز دي دا ټول فیلډز د فیل کړم په فیلډ سره څومره دي 4 فیلډ دي. نو زه دا اوس کوم مثال ولیکم چې انسرټ انټو نه بعد دلته ما ولیکلو چې سټوډنټ نه بعد دلته ما څه وکړلو ما ولیکلو چې ویلیوز نه بعد اوس کې زه ویلیو ولیکم چې 101 فار ایگزامپل دلته یحیی او دلته ما څه دلته ما 85 او کاما دلته زه بیا ویلیو ولیکم چې 102 او دلته ما ولیکلو فار ایگزامپل یاسین او دغه نه بعد ما دلته څه ولیکلو دلته ما ولیکلو بل مارکس بیا ما ولیکلو چې 103 نه بعد دلته ما څه کړو دلته ما نامه ولیکله او دلته ما څه کړو دلته ما مارکس ولیکل او دا زه سیمی کولن باندې ټرمینیټ کړم. نو موږ په دغه یو انسرټ سټیټمنټ باندې څه وکړلو په دغه کې موږ ملټیپل ریکارډ انټر کړل. نو داسې قسمه موږ سره یو ویریشن د انسرټ سټیټمنټ شته چې په یو سنگل انسرټ باندې موږ په یو سپیسیفیک ټیبل کې ملټیپل ویلیوز یا ملټیپل ریکارډ انټر کولای شو. بیا موږ سره یو نیکسټ ویریشن د انسرټ سټیټمنټ دی چې په دغه کې د یو ټیبل نه سلیکټډ ډیټا دا موږ شي کړی شو په یو بل ټیبل کې انسرټ کولای شو. نو دلته د جنرال سینټیکس موږ سره څه جنرال سینټیکس سیمپل دی. په جنرال سینټیکس کې به دا اوس کې ته څه ولیکې ته به ولیکې چې انسرټ ځکه چې انسرټ خو چې انسرټ سټیټمنټ انسرټ وي دا اوس نه بعد به ته ولیکې انټو نه بعد دلته موږ سره څه هغه ټیبل ورسره نامه وي. فار ایگزامپل دلته ما څه ولیکلو سټوډنټ بیک اپ دا ما یو ټیبل جوړ کړو. دا کې به زه څه شی وکړم ډیټا انټر کوم کوم ځای نه دلته به زه ولیکم چې سلیکټ سټریک فرام سټوډنټ په سټوډنټ ټیبل کې چې څومره ډیټا ده دا سلیکټ کا او دا څه کا دا انسرټ کې موږ سره کوم ځای ته انسرټ کا د سټوډنټ بیک اپ ټیبل ته. نو دا موږ سره یو نیکسټ د انسرټ سټیټمنټ موږ سره څه دا یو ویریشن دی. په دغه کې موږ څه خپل چې کوم موږ سره پرایمري ټیبل وي د پرایمري ټیبل ټایم ټو ټایم موږ څه کو بیک اپ اخلو. نو دا موږ سره یو فورث ویریشن دی. یو نیکسټ ویریشن موږ سره چې کله موږ وغواړو چې سلیکټډ کالم د یو سپیسیفیک ټیبل نه دا موږ څه دا موږ راواخلو او دا موږ انسرټ کړو یو بل ټیبل کې بل دغه نه مخکې چې موږ وکړو کمپلیټ ریکارډ ور دلته موږ سره نورمالي فار ایگزامپل دلته ما سره دا یو ټیبل دی په دغه ټیبل کې ما سره څه کالم شته دی مطلب ملټیپل ریکارډ دی پکې او داسې کالمز دی پکې. زه غواړم چې دلته یو بل بیک اپ ټیبل جوړ کړم خو د ټولو کالمونه د مینیمم کالم فار ایگزامپل دا ما سره C1 دی دا ما سره C2 دی دا C3 دی کالم 1 2 3 دا 4 دی او دلته چې کوم دی دا C1 دی دا C2 دی دا ما سره C3 دی. زه اوس غواړم چې دغه ټیبل څه کالم راواخلم او دغه دریو کې واچوم. نو دغه لپاره به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې انسرټ انټو فار ایگزامپل دا ما سره څه دی دا ما سره ټیبل 2 دی او
خو دا چې کوم دی دا ټیبل 1 دی. نو دلته به زه ولیکم چې ټیبل 2 انزرټ کا په ټیبل 2 کې په څه شي کې په C1 کې په C2 کې په C3 کې څه شی پکې راکړه. دغه نه بعد دوزه کې به زه ولیکم چې select څه شی فور ایگزامپل زه پکې C1 C3 او C4 پکې اچوم. نو C3 او C4 دا کوم ځای نه دا موږ سره راواخله فرام چې کوم ټیبل دی ټیبل 1 په ټیبل 1 کې C1 C3 او C4 راواخله او په دا ټیبل 2 کې په C1 او په C2 په C3 کې واچوه. نو دلته به اصل کې موږ سره څه شی وشي په کې دغه چې کومه ډیټا دا به دلته راشي دغه ډیټا دا به دلته راشي او چې کومه دغه ډیټا دا به دلته راشي. د چې کوم 2 والا کالم دی دا پکې موږ شی کړو دا موږ په د سلیکشن کې پرېښو. نو دا موږ سره مختلف ویریشن د سلیکټ سټیټمنټ دا به موږ ان شاء الله پریکټیکلی ګورو. هوپفولي چې تاسو ته به کلیري خپل کمنټس کې ولیکئ. کوشش وکړئ چې په دغه باندې پریکټس وکړئ نو تاسو ته به ان شاء الله یو څه مسله نه وي. جزاک الله خیر. دا کایندلی ریپوسټ کړئ کمنټس مو وکړئ شیر یې کړئ چې ډېرو خلکو ته ورسیږي.